منګه چنن کوم موضوع نو دا د ننبای اسوسییشن وا او د خیبر پختونخوا چې څومره ځلې دي نو هغه ډیسټریکټ چارسدي صدریاب کې زمونږ یو میټینګ ارینج شوی او زمونږ د ډیسټریکټ چارسدي چې کوم ځلې صدر دي داغه په قیادت کې او داغه په وینا نو داسې اوس زمونږ به په هر ځل کې یو یو میټینګ کیږي په دې بیس باندې او زمونږ انتظامیه سره د ډې ټیم نه څه مسایل دي او انتظامیه زمونږ چې کوم مسایل دي په هغې د هغوی څه نظر نشته نو مونږ انتظامیې ته دا وایو چې یو خو دې مونږ ته نوټیفیکیشن جاري شي غونډې صوبې ته یو ځکه یو خیبر پختونخوا ته یو نوټیفیکیشن دي شي او هغه په موجوده ټیم کې د هغې له زمونږ هفته ټیم شو ځکه د اوړو چې کوم دي سهار راپاسې نو پټرول ګران شوي دېخوا چې کوم دي ډیزل ګران شوي نو دغه اوړو چې مونږ له پینونه راځي نو دا بغیر د پټرولو نه راځي نو کم از کم چې مونږ ته دغه اوړه چې کوم دي نو دوی خو ارزانه ولي نه شو مونږ خو دغه مطالبه خو نه کوو ځکه دا خو دغه مطالبې خو د 2014 نه مونږ کوو اوړه چې کوم دي نو د 3200 نه دا دي لاړل 12000 ته نه سبانی ریټ بیا معلوم نه دی نو مونږ دوی له یو میسیج ورکو بار بار مو له میسیجونه ورکړي دي هغه د پیښور نه زمونږ تیر میټینګ شوی دی د هغې نه یو میټینګ مخکې زمونږ مردان کې شوی دی د هغې نه مخکې میټینګ چې کوم دی هغه زمونږ پسواد کې شوی دی نو دغه مونږ چې کوم د حکومت سره په څه خبرو اترو کې روان یو زمونږ د آر ډسټرکټ سره سیکرټري چیرمین په دغه وساطت باندې نو مونږ اوس چې کوم دی دغه یو مطالبه کوو چې مونږ لري کم از کم آر ډسټرکټ دی زمونږ کینی که دغه سی او که دغه سی نو مونږ لدی یو نوټیفیکیشن جاری کی که چاره جاری نشو نو ډیر زر تر زر بیا مونږ یو خپل اعلانات وکړو او د پیښور د گورنر هاوس مخې ته به زمونږ احتجاجی او هغه کې بیا مونږ خپل اعلان زمونږ روټه به د پیښور د میټینګ نه پس کیږي هغه کې مونږ اعلان کوي چې دلته بلاش میر زلونه صدران راغلی واغې خپل خبري وکړي خو هغه ټول خپل خپل اعلانات وکړل څنګه چې سواتواله و چې 35 روپے به خرڅو 400 والے و چې 25 تاریخ نه به مونږ هم 35 خرڅو نو خار والے اعلان کوي بټ اوات آیا د دې اعلانات تاسو تایید کوي کنه کوم زلو چې اعلانونه کړی داغي با درې سلو ورځې ټیم غوړه کړی دي کوم زلو چې اعلانونه کړل هغه کسوات دي ک 400 دا کوي بټ اوات دي کنه خار دي چې د څو ریټ او د دې موجوده ټیم هغه کوم اعلانات کړل بالکل هغه سره مونږ شانه بچانه ولاړو او راتلون کې داخله په منشیاتو کې او په نورو سيزونو کې په غلاګانو په کیسونو کې جیل تزي نو کوم د خپل بچو د روزې په کاته کې لاړ شو نو زه مچ د په هر خبره په سلسله کې په صبای کیبینټ کله راغونډيږي او فیصله وکړي صبای کیبینټ ان شاء الله تعالی په دې هفته کې دنه به زمونږ په پیښور کې میټینګ او بیا به مونږ چې کوم لای عمل تیارو نو هغه به زمونږ د گورنر هاوس مخې ته د گورنر هاوس مخې ته به ان شاء الله تعالی بیا موږ خپل فیصله ورو لی انتظامی سره خو زموږ بار په بار داری میټینګونه روان دي زموږ د ډیسټریکټ صدر چې کوم د 400 دی نو هغه درخواستونه مور کړل او درخواست دی خو چرته په تاخ کې به پروت وي زموږ چرته ډیسبین کې به پروت وي ځکه چې دا غي ډو خبرو نه شو دا مو غونډي غونډي سوبي ته دا میسج ور کړو چې تاسو خپل ډي اف سي سي اف سره میټینګ وکړي خپل ډي سي سي اف ته درخواست ورکړي هغه درخواستونه مور کړل خو پاغه باندې د سر اصل عمل نه شونی زموږ د یو ډیسټریکټ صدر سیکرټري کې نول چې وته تاسو ته مسله سو څه اوشتنه خنامي دي موږ سره نرتامیش او دا دیو د ځان جاری کړی دا بس مونږ نه منو څومره وخت مخکې نه خنامه تاسو یاره کم از کم د دې خو دوه میاشتې او شوي او دې د ځان جاری کړی او بیا رنګ وکړو چې یاره نوټیفیکیشن راغلی نوټیفیکیشن چې کله مرাজি د 2014 نه ما د ډیسټریکټ صدارت کو بیا چې کم دی 2018 کې زو صوبای جن سیکټری ما کله چې نوټیفیکیشن جاری کړی ته زموږ بر پرایس کمیټې اجلاس شو او په هغه اجلاس کې به فیصله وشو ډي سي سي اف اي ډي سي سي اف ډي اف سي سي اف اي سي ګان سي بانه او د ننبي برادری بناستو نو په هغه یو هوس په فیصله وشو بیا نوټیفیکیشن جاری شو صدر صاحب دا وایي چې صرف د 400 دی نرخنامه مسترد کوي کنه ټول نه جنا ټول صبح خبر پتونخوا چې سمنه نرخنامه دا مو مسترد کړه او زه بیا م انتظامیه ته ما ډیر په یو خو انداز او زمنګ د پاره قابلیت قدر دی حکم اس کم چې زمنګ د بچو پر روزې کې دوی وس دومره حلل نه چی چې زمنګ د بچو پیسونه د سکول نشي ورګولې زما ډیر ملګری چې کم دی ګوره کم اس کم 30000 دکانونه دی په غونډه صبح کې مو سره کم اس کم 2.5 لک کسان د لمه د ننبي برادرې په کار کړی کم از کم نن بیان له وډونه ورګه غونډې صوبې لدا میسج ورکوما چې راتلونکو ارتال به زمونږ په یو نوې شکل د 10 دین ډډلاین به زمونږه چې 10 دین کې به مونږ انتظامی سره د سره کینو نو مونږ بس په دې روزګار کې تنګ یو چې ته په یو روزګار کې تنګ یې نو هغه به ته کې سنگا نو بالکل زه خپل صوبې چې سمرا صدر سیکرټری او سمرا نن بیان دي نو زه دوی له دا میسج ورکوم چې تاسو ځخنی ځان تیار ساتي بالکل د 10 دین به زمونږه 48 په دغه 10 دین کې به مونږ چا سره کینو نو د دغه نمخ کې بیا مونږ خپل عمل تیار صدر صاحب دا وایي چې چرته ریټوم درکو او بیا هم نن بیان کم روټه خرڅې بیا بس بالکل مونږ غل سړی او د کمزوري سړی د جرمدار سړی مونږه مرګري نه یو خو په غلطي باندې یو وزن کمی په غلطي نه کمیږي او چې داسې کمی بالکل چې کم جرم نه هغه مونږه منو دغه نه مونږه مخ نه اړو